لك هذا خب كده جاز باتشين دي دادي جاز باتشين دي فون ايه لوك कहां से आते हैं का जा रहा वो नहीं उड़ेगी منم كان يا انسان رم هير انك احساس دي اي ولا ده خانجي بچرت ايش دراوزي اولو دا درون او نس السلام عليكم الا كچرت ويا سامان نسا اول دات سو يار نا لك وري گي سار شوم زتا زرازا الا كچنگي ماني گي چگي وعليكم السلام چرت ري خوشي كليو انت بدل دي غرتو تكونو دي غرتو بچکر ولگو نام بلا يا لك ما انا دي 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 لك لا دي گينو زچ زو بس من دي غرتو نن وخي جو يار نو چکر را کا ها بيرا كيتو دومن ول موسول موشول سو بي سي دي دس گوندي اوف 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 دا غتا حد وگو يار دغه غريب موني ولا مو جرام رالا نس خورا کای کچ غر پر سر کې کلا خوري سمید سمید سمدا ايه ايه رازل اقرا السلام عليكم ورحمه الله لازم چپته خو بس وسه په حال ملاو کا تاسو خی وی جی روغ را ور سیدی ته ټول ټیم تیر کو نیمه ګنټه پیدل خپل باندې ټیم په ډیر تیر شو مو د بچو کې ولاړ وی پیدل نیمه ګنټه پاتل منم کنه یار انسان رم هیر نه کوي احساس دی انده ستاري ولیدو کاکا جی دی ولیدو کټه ده کټه زه و دې کار کو کنه دی غر ته خیجو او د غر کولاګان هم درې خلکو سره شامل او ګوره بیا لهونه مونه شروع کیږي کنه غ گرینری ختميږي دا سه کار کو ته و دې کو سره نشته دی لونا ولا نشتري نشتري داش باي بس الله دي خير وكي ما انا ديتا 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 خوك خبري ديتا ويا وارا او داو غورا سامان عمر مثل راغس غير بسر كي بيسكو نرشتي خرو زي جزو تاس باني نند غر نزاري غورم هاي سما گل گل باجوڑا دی ته پوس غلو ډن وایخه خو ان پرچونټلی منګل لک په دغه ټیم کې رالو دا غنم لک دغه شوی دی نه خو شارټ بر ته زخه مه ان شاء الله ځه کڅګي جا ځه پوری په جا څه کې مړه چی شي دراغلې دلته اوه نه پکې نه واله نه کا خو هره کا یا تر پور لکه دا خو کده جاز بچین دی دادی جاز بچی دی فون ای لوک کہاں سے آتے ہیں کا جا رہا وہ نہ اڑے گی Thank you.
زمنګ دلته پلین ګورې روډ سپ دراتلو وو د سی خو ګور دلته د پخلی وکا سیر به من دازې لیدو چې ګور دې زیګی تم راتلل پکار دی نور به دې زی لمنګ پخلی رازو او که استما هول به جوړو دا ما هول لیکا او دا یخ یخ یو غنه هی دې دې ست بوز د لیټو نه بیټو نه لګي اوف دا لایټو نه بلګي دا به ډیر خون کوي خو زه اول دا مونږ کوم بیا خبرې کوم الکه به ټول زیګی زمنګ پښت به ډیر ډیفرنٹ کاری دا ګور لایټینګ نه نی هاي هاي چنو راځم کوم نه بده مونږ څو نه خوبصورتي ونه پښت بنې بل چې دا چې په کې راکار شو به دې کې راکې زما یوازنې مقصد صرف دا وکنه ابو بکر یوازنې مقصد مال چې دې کار وکو کنه چې دا مازیګرې دې په خلکو باندې مګورو او ځان لمم ته لګو انجوای والو خوب درځي دا وته زه صح خپه تاسو زه پروت یم چکر به هم لگو خپل کتون کو سر به هم شات شامل کو دغه مازیګری و مې ساتم تاسو بخښ شوی مال چی تاسو سره هم لګین جای کینو ملاوی کو پنیکس لوا کی دا غبر را کی اجازه په ویلام سپارم او دغه زی کی ان شاء الله بیا د کوکینګ سیستم تیارو اول تبا دا خسته ویلاګ جوړی کو دا موږ لګلی ټام لاړو خو دا د ویډیو ته کوالټی بخنه وړم خو دا سنه سشار دی تاسو بنجای کلی ملاوی کو پنیکس لوا کی دا غبر را کی اجازه په ویلام سپارم ته ځان ډیر خیال ساتئ.